مسلمانانو په خلاف څومره لوی سازش روان دی. بعض مسلمانان هم د دې خبرې شکار شو. ایو وایي قرآن خو دې راوالي په خپله باندې د دې ترجمه کوه، په خپله باندې تفسیر کوه قرآن دی که نه. هی ستا په حال افسوس. توجه، یو سړی چېرته د انجینیرینګ کتاب راوالي او د انجینیرینګ د کتاب نه وایي چې زه د انجینیرینګ دا کتاب د ماهر انجینیر نه نه یم او زه انجینیر یم. څوک به دا انجینیر ومني؟ نه، هېڅوک یې نه مني. یو سړی د ډاکټرۍ کتاب راوالي او د دې ډاکټرۍ کتاب وایي چې زه به خپله باندې خپل علاج کوم یا خلکو له علاج کوم او د ډاکټرۍ کورس ډاکټري د چا نه نه ویري. څوک به دا ومني؟ نه، هېڅوک دا خبره نه مني. توجه، چې دا نه مني نو بیا د قرآن دی ولې دومره سپکل دی چې د هغې د ماهر نه قرآن نه ته چې زه به په خپله تفسیر کوم. ستا شکل د قرآن د تفسیر نه دی. د قرآن په قانون پسې خندا کې قرآن ته غټ غټ علما نه ورځي. د قرآن تفسیر علما خلکو ته نه کوي. نن د دوه ټکې رسکول کتاب ویلی قرآن راواله تفسیر راواله تفسیر کوه. لاړ شئ د اهل حدیثو نه تپوس وکړئ. زه د ټولو نه زیات د دوی په خلاف یم چې آیا هر سړی د قرآن تفسیر کولی شي؟ لاړ شئ د هغې نه تپوس وکړئ. لاړ شئ د بریل له علماو نه تپوس وکړئ. لاړ شئ د اشاعت التوحید و سنت علماو نه تپوس وکړئ چې کوم مسلک والا علما د دې خبرې قایل دي چې هر سړی د راپاسي او د ځان نه دی تفسیر د قرآن کوي. نو تا ته به چېرته هم دا خبره میلاو نه شي. تا اپسیټ کېږه مه زمانه په دې باندې. زه تا ته صفا خبره کوم چې قرآن د تمام دنیا د ټولو کتابونو نه افضل کتاب دی. د ټولو نه زیات قوانین په قرآن کې دي. په یو سورة البقره کې علماء کرام فرمایي مفسرین لیکي چې 1000 مسائل دي، 1000 احکام دي، 1000 منهیات دي، 1000 امرونه دي. هزار با جاو. توجه، یو نه بم تا ته چرته دی یو صورت کې دومره احکام مسائل دي ته د ځانه تفسیر کې ته د ځانه څه تفسیر کې را قرآن خبر کېږي نو په دې خبرو باندې ستا تفسیر ته زه قرآن محتاجوم نو ته یې د کم باغ مولی پښتانه وایي که نه ته د کم باغ مولی قربان کړه د دیوبند خدمت لپاره